چې د سود زکات نظام زکاتان په ملک کې نه غواړم دا د فوراً ختم د سود زکات پیسو نه کټوتی کیږي او هغه بیا په مال راکړی کیږي مالا چې ملا صاحب چې ته غږ ونه کړې یو سړی ما ته وې مولانا صاحب ته ام که څه وای ما ورته ویل زه چې کله نه په خبت پوه شوی یم تجارت کوم او روټۍ ګټم تجارت کوم روټۍ ګټم سلوېخ کاله د پاکستان وشو سلوېخ کاله په سلوېخ کاله پاکستان کې ما سلوېخ منټ هم پاکستان نه دی منلی او د پاکستان هر ذلیل حکومت با دا ثابت نه کی چې بجلیګر ملا لای د ټیډی نواله تر لکونو پورې یو نه ورکړي او یا می اغستی زما لمن دا سپاکه د لکه چې دا تاسو ګورئ یو وزیر یو ډیپټی کمشنر یو د پولیس افسر یو کومران دی دا ثابت کی چې ما بجلیګر ملا لای دا ورکړي زبا دا گیره کلکم پا خرب سور شم او دا دوکو امیل با پا غاره که واچه دا خبر نناغ خلق کئی چه دا چه جماعت تا وزیر راشی او دا گلونو گنتا ورواچه او ولا دولا که روپای ورکی زد وزیر پا وجود لعنت ده گرم زد وزیر وجود لعنت گرم دا ستا دا صوبی چیف منشتر چه ده یو ځای کې ولیدم ما تل مولانا صاحب څنګه چل دی څه کار خدمت ته ونه ویلو معلومات ته چیف منسٹر منلی نه نو زه تا کار خدمت کړم زه تا چیف منسٹر منم نه راشه یو د صوبه سرحد خلقو وړو زړو میاګانو سیدانو مولیانو عوامو او د پشکل چنډخانو بې وخته ټکټغو ثابت کئی چې پلس کال ضیا حکومت کې بجلیګر ملا چا د وزیر په دفتر کې لیدلی نو د خنزیر مخ به لیدلی تاسو خو ورته ناست یئ درخواست زه دوی ته درخواست کوم زما ځای ته په کور ټیکس والا لګې راغې ما څه چل دی ستا په کور 1200 ټیکس دی مال سړیتوب دې په کار دی اغا افسر ته مې ویل چې کزان دې روخ په کاری دا کاغذ والا زه په پاکستان کې د یو کور حق نه لرم چې زه پکې اوسېږم د یو کور زه په پاکستان کې دا کارپوریشن د خدای ټوکړي ټوکړي کی 25 روپۍ میاشت زه د خپل ملکو بس کم 25 روپۍ میاشت نو زما عزیزانو مولانا حق نواز با داسې باعزت طور بری کو لکه د ټل مولانا شیر محمد مې باعزت طور بری کو نیولې او د ډیرو جیل ته واستولو او د کوهاټ حکومت ته مې وویل چې نن 16 تاریخ دی که تر 22 تاریخ هم پرې نه خو نو ما درته دا کوهاټ په بله وانړولو زه به د سړي زوی نه یم چې 21 تاریخ کېدو ټلیفون راته وشو چې باعزت طور مولانا صاحب بری شو اک نواز به باعزت طور بری کو باعزت طور فکر م کوی انشاءالله ټول پاکستان اک نواز سره دی ټول پاکستان مولانا فضل الرحمان سره دی ټول پاکستان مفتی محمود سره دی یو مسلم لیک ماته وی چې زړم تاسو سره دی خو لږه گزاره کوی مال گزاره دا ده چې وهر اکاګی خو خاص وخت کې زمونږ مرګری کېږي خیال دراغه وہ جپی ویلا میں جپی ماری جانا ذرا کم من پہن دین تے مال مار جپے لیکن خاص وقت اچ ساڈا ساتھی بن سے وہ تواڈے ہی نالا او ذرا جپے مارنے نو چھوڑ دے مال ماری جا جپے داد موزیانو ملک دے غازیان بے فری تاس خیال راغه داد موزیانو حکومت تے او د موزیانو ملک دے زچ پکم اورال کیبینٹ میٹنگ
پر اخبار کے اوگورم تول اورز میں پخندہ دا وقتی خوک کیبینٹ میٹنگ ستا پا ملک دار افسر زیتا چی ورشی میٹنگ میں ہے میٹنگ میں ہے الکہ دا انگریزان وقت ہم منگلی دلے دا میٹنگ نامامو نواورے دلے ورز بیر تا میٹنگ کور مران شکوائی چا وجہ چا دا سر نشتا عقل نشتا سوچ نشتا فهم نشتا پوئی گنا چه ماخام دا پارا سا پروگرام جوڑ کم و سار دا پارا سا پروگرام جوڑ پر ان پا بین الاقوام کے دا صدر ریگن تقریرو صدر ریگن تقریرو نو دا پاکستان پالیسی بیانولا دا ریگن سکار دے چه دا پاکستان پالیسی ریگن بیانی خواگه تا پتا دا چه دا زمان دا پر کٹو ملک دے عزیزانو خبری ڈیری دی وہ چلے آتے ہیں روزہ پر ہزاروں درد دل کہنے اجازت ہو تمہیں بھی داستان غم بیان کر لوں خیال برا گئے وقتم نا وقت دے جلوس پروگرام ہم دے وہ زمون کم انارے چی در قرارداد مانا چانا مطالبہ کول سوال ورتا کول نمونگ دا زیاولک حکومت من لینے دے نو سوال بورتا ولی کول قرارداد ما پیش کوئے خبر داو کا چھ مولانا اکنواز منگ دا صحاباو او دا جناب محمد الرسول اللہ پشان قربان کرے دے وقت راتلو سرا داغ دا یو یو ویخت بدل با دا زیاد طول حکومت ناغستے کی واللہ العظیم چھ زمون پلاس کے زور راغ دا زیاولک پخپو کی با پڑی اچھو مو پسرکو بیرا کار دا جنے جو دا دا شاولی قطار بانس چھ دے دا دا شاولی قطار بانس چھ دے کدے ما لس آئے ٹکڑے نکو زبد سڑی سوئے مطالبہ کو او زمون دے صبح سرد حکومت تب ہم زم مطالبہ کو شرمی دلو دے صبح سرد حکومت زب یو کوڑای نال دے دوانو سر پکی نشتا مطالبہ کرتے ہیں مطالبہ کرتے ہیں وہ ہم بدلہ لیں ہم بدلہ لیں ہم عطا اللہ شاہ بخاری کے پیروں کا ہم غلام غوث ہزاروی کے خاکے پائے ہم مفتی محمود کے خاکے پائے جو حق کے لیے تختہ دار پر چڑھ گئے اکنواز اگر جیل میں گیا تو کیا ہوا صد پارا تلے دا پیغمبر پا ناموس او دا صحابہ پا ناموس او دا اسلام دا سر بلندائی دا پارا جیل تا تلے دے کہ پا جیل کی ور سر تشدد شو دا پنجاب وزیر اعلیٰ سی دا پنجاب گورنر سی وزیر اعظم سی تاسو اغا قوم نہیں چھ صدر ایوبم تورو خاورو تاو رسولو یہی کنی تاسو آغا قوم نئی چھ بٹوم کم زیتاو رسولو یہی کنی تاسو مغا قوم یہی چھ زیولک بم تخت دار تا رسولو مطالبے مطالبے زمان دا کسی خوخی نی تاسو خیال را گئی جی عرض میں داو عزیزانو انکم ٹیکس خبر دوی اکڑا وہ زب تاسو تا سو ہے زب سو ہے اعلان شویو دا چواریانو دا جمدار ہے دا بیڈی ممبران دا چواریانو لوی ممبران دروغ اگان دی یا وڑو کیا دروغ ای دا لوی دروغ اگان دی دا دوی کار چا دے خوین ہے لارا کسا چواری مشکی
د بیڈی ممبر لاس کی بل چشتا د دی اعلان شوی او تاسو په ټول صوبه سرحد کې ولید چې دا خلک ششنې ده هر یو ځان له یو یو مندانو پیدا کړی تاسو ټول ځان له یو یو مندانو پیدا کړی چې مونږ به دا کینډی دیتی زمونږ به دا کینډی دیتی بیڑا دا وقت دے تم نے کہتا چا خر بچے پہ خبر ہم پوئی گیا ہو منداڑی انسان نہ پیدا کرے سن شرم نہ در دے ملک تا دا بیڈی دے الیکشن دے ضرورت دے ملک تا دا بیڈی دے الیکشن ضرورت تھا دے ملک تا دا قرآنی نظام راوستوں ضرورت دے ملک تا دا بیڈی دے الیکشن دیر ضرورت تے او کدے ملک تا دا کابل سرا دا برائے راس خبروں کو لو ضرورت تے چے دا قوم بچی پا بمنو نہ کباب کی گی خدا پی جندل لگ خوچر تا دا سڑی زامن شئی کنے او اترا با دے ورزی پورے بجفا کڑے ترا با دے ورزی پورے بجفا کڑے کب ملک دا وفا ہم چری پیدا کڑے کلا خود سڑی زامن اوشی غرام دماکا اوشی کبا پیانو کے دماکا اوشوا چے زالتا اورا سیدم چے والاو سرد مزدورانو د لاسونو ګوتې مې په سرک شیندلې وکتې کلمې او سرمنې مې پاس په دیوالونو باندې نښتې وکتې کابل سره برائے راست خبرې ټول ملک په دې متفق دی چې کابل سره برائے راست خبرې وکړي یو د راست خبره درته وکړم جنیجو نه تپوس وکړه چې کوثر نیازی دې ماسکو له څه لېږلی دینا خبر یہی کوثر نیازی اغا اغا ضمیر فروش او اغا ذلیل انسان دے چے بوٹو در رسالے دے جنٹائے نہ راواغستو دا ٹول ملک مذہبی امور وزیر جوڑ کو ٹھیک شو او دا اغا دا مرگ نہ رستو دا منڈکڑا دا ضیاءالحق پہ غیق کی ناستی دا سراول جنے جو سرا ملاقاتو کو او بیا ماسکو ته لېږلی دی دین تپوسو کوي چې کوثر نیازی به د پاکستان د تقدیر څه فیصلې کوي چې هغه په ماسکو کې ناست یو بل اسلامي بزرګ لیم دعوت ماسکو ورکړی چې تم راشه انشاءالله ور روان دی بیا به زه تاسو ته ووایم تاسو خیال راغی جی نو عرض مې داو چې کابل سره برائے راست خبریں ہو کئی برائے راست خبریں ہو کئی برائے راست خبریں نن پنز کال مخ کے ورت ولی خان ویلیو چے کابل سرا برائے راست خبریں ہو کا نن دیو مغا خبر ترازی کل یو ورلی گی کل بل ورلی گی کل بل ورلی گی کل بل ورلی نظم عزیزانو ملک دا تباہے پا پلیٹ فارم والا آر دے انکم ٹیکس چی نزدے در تا سوک راشی او چتوئی او دا دیس مکی ہونے دا کمیٹھائی دے تار پیٹو تا ہوئے چی دا کمیٹھائی تیک سڑے در تا راشی دیخ پون اینی سے او دا چرگوٹی گون دے سٹھ تیتا ہوئے تب مانا تیک سڑی ننستا پا ملکی لس زر روپے کپارا لگے دلے در پا بم دے بچے لزا و لس زر روپے لے اول خود تاسو لے شرم پکار دے چہ تاسو دے دے زلیل حکومت نا دے بچی خون بہا پیسے والے آنے خدا دے دار چا بچی محفوظ ہو ساتھی زما بچی با پا بم کباب شی او مال با حکومت 50 یا 40 یا 30 ہزار روپے را کئی زما پا او بے پیارائی دے لعنتی چه زبا اغا پیسی آتی زبا ده بچی ده وینو پیسی آئی شرمیدن او ماولی ده تاسو ڈالے ڈالے جی با بم کے میں بچی آتا غاو مالا معاوضہ ملاو نشت
خپل ارزن تلا کې راخلاص ماول دی تاسو یې دا یو سره مړ شو په قبر کې دی ملائکو تپوس کوي من رب کا هغه ولا و من رب کا و رب رب کې یو قب مړی بنی وګه ما تاسو هغه قب مړی بنی یعنی وګه ما مونږه وګي وګي تاسو خیال راغی دی وګي نن د پاکستان وزیران وختي مال چا کاغذ راکو چې دا د عشر زکات نظام ختمیږي دفتر او خلق به بیروزګاره شي ما دا د عذر اوس څه بلا دی زکات او عشر سیستم خو حکومت سیاسی رشوت راویسته د ملا فرښتوره دپاره خرید کړه ځای په ځای کنه ملک دو نهرو یو فوجیان او یو ملیان فوجیان هم تر سپیږمو شو آر یو فوجی چې وګوره د پشکال چنډختې جوړ دی داسې ډټ پړسېدلی دی او په مونږ هم که خیری شورو کړی دی ما ته وګورئ دا د حکومت ارے واؤ رہے کہنے کہنے تک او کہ نہیں عرض دا ہو وہ کہہ دئی دا استاد ملک دا زکات سسٹم چ دے دا سیاسی رشوت تے دا خلکو دا خرید کول دا پارا دا دا اوزا اوشر سسٹم چ دے دا سیاسی رشوت تے دا ملک دا خرید کول دا پارا